سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. دا زموږ ستاسو د HTML د کلاس شپاړسم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په میډیا ایلیمنټس باندې کار کوو. راځو سټارټ له دې څخه اخلو چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې په خپل HTML فایل کې یو آرټیو راوړو. دې نه مخکې موږ تاسو په ایمیج باندې کار کړی چې څنګه موږ تاسو کولی شو یو عکس خپل HTML فایل کې راوړو. مگر د آډیو لپاره بیا موږ سره خپل طریقه ده، خپل لاره دی. You can embed an audio file to a page using the audio element. د دې کار لپاره به تاسو د آډیو element نه استفاده کوئ. که چیرې تاسو غواړئ یو آډیو اواز چې کوم دی یا ریکارډ چې کوم دی دی تاسو په خپل ویب پیج کې وښایئ، نو دې لپاره به تاسو د آډیو element یا آډیو ټیګ نه به استفاده کوئ. چې دې لاره هم ډېر سمپل دی. لومړی به تاسو دغلته انګل براکټ اچوئ، هغې نه وروسته به د آډیو الیمنټ به ورته لیکئ، آډیو به ورته لیکئ، هغې نه وروسته به خپل سورس دلته انټر کوئ چې دغه سانګ یا کوم چې تاسو سره آډیو دی دا کوم ساحې کې تاسو سره موجود دی د دې سورس به دلته ورته ذکر کوئ. او د دې نه وروسته یو بل اټریبیوټ دی چې دې نه به تاسو استفاده کوئ، دې ته موږ تاسو کنټرولز ویلی شو چې دې لارې به تاسو کولی شئ خپل دغه هغه ته چې کوم دی سانګ ته یا خپل د آډیو ته کنټرولز ورکوئ. راځئ زه تاسو ته په عملي ډول ښیم چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې د دې څخه استفاده وکړو. نو دې لپاره به تاسو لومړنی کار چې کوم کوئ دلته به د آډیو الیمنټ به ورته لیکئ، هغې نه وروسته دغلته به خپل آډیو سورس ورته اچوئ. نو ما سره دلته یو آډیو دی د سانګ ډاټ MP3 په نوم. نو زه غواړم چې دغه د زما په ویب پیج کې هلته شو شي. نو دې لپاره به تاسو کار دا کوئ چې دلته به دې سورس لیکئ. نو زموږ سورس چې کوم دی د سانګ ډاټ MP3 په نوم زموږ دغه فایل دی یا زموږ دغه آډیو دی. اوس چې کله زه دی سیف کړم بیا به هم دی موږ سره دلته موجود ونه اوسي، تر څو چې دې ته موږ تاسو خپل د دې آډیو چې کوم کنټرولز دی ورکړو. نو دې لپاره به تاسو دې نه وروسته راځئ د کنټرولز چې کوم اټریبیوټ دی دی به دلته ورته لیکئ او دی به سیف کوئ. اوس به موږ سره دی چې کوم کنټرولز دی ټول به موږ سره دلته راځي. چې کله تاسو په دغه سټارټ بټن باندې کلیک واخلئ، پلی بټن باندې کلیک واخلئ، نو دا سانګ چې کوم دی یا دا آډیو چې کوم دی دی به تاسو سره پلی نو په دغه طریقې موږ تاسو کولی شو بیا د آډیو نه استفاده وکړو. کله چې تاسو غواړئ آډیو دلته راوړئ نو بیا کولی شئ دغه طریقې نه استفاده وکړئ. په دې کنټرولز کې بیا دننه موږ سره کولی شئ اواز میوټ هم کړئ. ګورئ اوس موږ سره اواز میوټ دی یا اواز دغه رینج له لارې کولی شئ تاسو ښکته او دې نه وروسته موږ سره بیا دغلته د پلی بیک سپیډ لپاره هم یو آپشن شته چې تاسو کولی شئ د پلی بیک سپیډ چې کوم دی کنټرول کړئ دې لارې. بل موږ سره دلته د ویډیو موضوع دی. آډیو باندې خو تاسو پوهیږئ چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې یو آډیو خپل HTML فایل ته راوړو. اوس په ویډیو باندې کار کوو چې څنګه موږ تاسو کولی شو یو ویډیو خپل HTML فایل کې یا خپل ویب پیج کې راوړو. You can embed a video file to a page using the video element. د دې کار لپاره به تاسو بیا د ویډیو الیمنټ نه استفاده کوئ. سیم طریقه کار دی. ویډیو الیمنټ به ورته لیکئ، د ستاسو چې کوم MP4 دی د سورس به دلته ورته پیدا کوئ، د ویډیو او کنټرولز به ورکوئ. راځئ زه تاسو ته سیم طریقه دلته درښیم. زه دی کمنټ آوټ کوم او دې نه وروسته زه راځم دلته ورته ویډیو لیکم. ویډیو لیکلو نه وروسته به دلته اوس موږ تاسو خپل سورس نو سورس موږ سره دغلته موجود دی. دغه ویډیو دی موږ سره زه غواړم چې دی زما HTML فایل ته راشي. نو دې لپاره به تاسو راځئ دغلته ویډیو کې سورس نوم به ورته لیکئ. موږ سره د سانګ ډاټ MP4 په نوم دا فایل موجود دی. چې کله زه اوس دی سیف کړم یوازې به موږ سره دلته یو عکس راشي چې دې ته موږ تاسو په عام اصطلاح کې موږ تاسو دې ته په عام اصطلاح کې تمنیل ویلی شو. صحیح ده. کله چې تاسو غواړئ چې دی بیا پلی شي نو دې لپاره به هم تاسو سیم طریقې نه استفاده کوئ. دې ته به کنټرولز ورکوئ. دغلته به راځئ کنټرولز ورته ولیکئ. کنټرولز لیکلو نه وروسته چې کله دی سیف کړئ نو دی به اوس کنټرولز موږ سره ولرئ. تاسو راشئ د سایز به زه لږ زیات کړم او پراخه ساحې کې به یې راوړم. اوس تاسو وګورئ کله چې زه په پلی باندې کلیک اخلم نو دا به موږ سره پلی کېږي. ګورئ
آگاهی با خودم در مخکې لاړ شئ نو همداسې به د سانګ رینج بار هم مخ ته ځي دغلته کولی شئ اواز پورته او ښکته کوئ دلته موږ سره د ډاونلوډ په نوم هم آپشن موجود اوسي تاسو کولی شئ دی ډایرکټلی خلوتم آهسته میگفتی و با جان من جان نو په دغه طریقې بیا تاسو کولی شئ یو ویډیو هم خپل HTML فایل کې راوړئ دا موږ سره د ویډیو راوړلو طریقه بل موضوع موږ سره دا دی چې کله تاسو غواړئ دغه پوسټر چې کوم دی چینج کړئ فرض کړئ زه غواړم زما ویډیو چې کله راځي نه پلی شوی نه اوسي دغه پوسټر چې کوم راځي یا یوټیوب کې به تاسو کتلی وي تمنیلز دغه تمنیل د څنګه راشي که چیرې تاسو غواړئ خپلې خوښې مطابق یو عکس راوړئ نو تاسو به د پوسټر اټریبیوټ نه استفاده کوئ په پوسټر کې دننه به خپل سورس دلته ورته لیکئ او بیا به هغه عکس تاسو سره راځي راځئ زه تاسو ته په عملي ډول ښیم ما سره دغلته یو عکس موجود دی زه راځم هماغه سیم عکس نه دلته هم استفاده کوم دغه عکس د دې سایز څخه ما کاپي کړ او زه راوړم دی زموږ چې کوم هغه فولډر دی میډیا ایلیمنټس دې فولډر کې زه دی دلته سیف کوم اوس دې نه وروسته چې کله زه غواړم چې دا دې موږ سره اپلای شي هلته نو ګورئ اوس چې کله زه ریلوډ کوم خپل پیج دغه یو هغه موږ سره راځي تمنیل راځي که چیرې زه غواړم د دې په ځای د هغه راشي نو تاسو به دلته ورته لیکئ چې پوسټر لیکلو نه وروسته به دغلته خپل سورس ورته شوی نو زموږ سورس bg.jpg په نوم هغه دی اوس چې کله دی تاسو سیف کړئ تاسو راشئ دا درسره وګورئ اوس به دی تاسو سره راغلی اوس ګورئ پوسټر هماغه اوس موږ سره موجود دی کله چې په دې باندې کلیک اخلم که چیرې زه دی بیرته ریلوډ کړم هغه پوسټر به دلته موږ سره موجود اوسي نو په دغه طریقې بیا موږ تاسو کولی شو پوسټر هم په خپل HTML فایل کې یا په یو ویډیو کې پوسټر هم راوړو بل موږ سره چې ډېر مهم آپشن دی د ویډیو لپاره هغه د میوټ دی کله چې تاسو غواړئ چې تاسو دغه ویډیو چې کوم دی دی پلی شي خو ډایرکټلی ډیفالټ دی میوټ اوسي یعنې اواز دی بیخي ونه لري نو دې لپاره تاسو کولی شئ د میوټ اټریبیوټ نه استفاده وکړئ ګورئ دغه شکل کې به میوټ ورته لیکئ او د دې اواز به بیخي موږ سره بیا موجود ونه اوسي راځئ زه تاسو دلته په عملي ډول ښیم پوسټر به دې ځای نه لرې کړو او دلته به ورته ډایرکټ میوټډ ولیکو میوټډ لیکلو نه وروسته چې کله دا سیف کړئ له ځان سره او خپل ویب پیج ریلوډ کړئ اوس چې کله زه دا ویډیو پلی کوم نو ډیفالټ سره به دی ګورئ موږ سره میوټ اوسي اواز به دی موږ سره نه لري او که چیرې ته بیرته غواړې اواز راشي نو په دغه طریقې بیا تاسو کولی شئ خپل ویډیو چې کوم دی دی په میوټډ شکل کې هم ځان سره راوړئ نو دا اوس موږ او ستاسو HTML کې د میډیا مربوطه موضوعات په میډیا کې موږ تاسو د ایمیج باندې کار کړی و همداسې موږ تاسو په آډیو او ویډیو باندې کار وکړ انشاءالله نوې درسونه به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي له تاسو څخه مې یوه هیله دی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم ورسره کېکاږئ او زما یوټیوب چینل خپلو ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ ډېره مننه